السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشای نن سه شنبه د سوار لسو دریل مریض کال د اسد د میاشتې دویمه چې د 2023 میلادي کال د جولای د میاشتې درویشتمې نیټې سره سمون خوري. شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل سو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان اسلامي امارت حکومت وایي د سپین بولدک چمن د دروازې د خلاصېدو په اړه خبرونه حقیقت نه لري. په کندهار ولایت کې د اسلامي امارت د امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر د سپین بولدک چمن د دروازې د خلاصېدو په اړه خبرونه ناسم دي. تیره ورځ په چمن کې پرلت پای ته ورسېد او په پرلت کې اعلان وشو چې نور به د سپین بولدک چمن په دروازه د تیر په څیر له پاسپورټ او ویزې پرته تګ راتګ کیږي. اسلامی امارت د کندهار امنیه قمندانۍ یو خبر پاڼه کې له ټولو مسافرو افغانانو غوښتي چې د دروازې د خلاصېدو په اړه د پاکستاني مسؤلینو تر ډاډ ورکولو پورې باید تګ راتګ ونه کړي. په خبر پاڼه کې لیکل شوي زموږ امنیتي ارګانونه لکه د سپین بولدک کمیساری او د سپین بولدک امنیتي ارګانونه هیڅکله د هیواد او فرضي کرښې د هغې غاړې د اوسیدونکو د تګ او راتګ مخنیوی نه کوي. په کندهار ولایت کې د اسلامي امارت د امنیه قمندانۍ مطبوعاتي دفتر په داسې حال کې دی یا د دروازې د خلاصېدو په اړه خبرونه ناسم وبلل شي. د دغو سیمو یو شمېر اوسیدونکو هم نن وویل چې د پاکستان حکومت د سپین بولدک چمن په دروازه د افغانستان پر پیژندپاڼې او د پاکستان پر شناختي کارډ تګ راتګ اجازه نه ده ورکړي. تیره ورځ د چمن پرلت کوونکو له لس میاشتني ځنډ وروسته د روان پرلت پای ته رسېدو خبره وکړه. وی ویل چې تر دې وروسته به د سپین بولدک چمن په دروازه د تیر په څیر له پاسپورټ او ویزې پرته تګ او راتګ کیږي، خو د دې پرېکړې په اړه تر اوسه د پاکستان حکومت په رسمي توګه څه نه دي ویلي. د افغانستان اسلامي امارت حکومت وایي چې له 15 کلن ځنډ وروسته د مسینک کان د کیندنې عملي چارې پیلېږي. د اسلامي امارت د قانون او پټرولیم وزارت وایي چې له 15 کلن ځنډ وروسته د مسینک کان د کیندنې عملي چارې پیل شي. د افغانستان ملي راډیو ټلویزیون دغه وزارت د ویان له قوله لیکلي چې ټاکل شوي د روانې اونۍ په پای کې په لوګر ولایت کې د مسینک کان د کیندنې عملي چارې پیل شي. همین افغان ویلي چې قرارداري کمپنۍ له نهایي پروسس وروسته پریکړه وکړه چې له خنډ او ځنډ پرته د مسینک د کیندنې چارې پیل کړي. نوموړي په داسې حال کې د یاد کان د کیندنې د چارو د پیل خبر ورکوي چې اسلامي امارت د قانون او پټرولیم وزیر روان کال د غویي په میاشت کې چین ته یوه میاشت وخت ورکړی و چې دغه کان د کیندنې عملي چارې پیل کړي. د لوګر د مسینک پروژې د کیندنې چارې له یوه نیمې لسیزې راهیسې د بېلابېلو ستونزو له امله په ټپه درېدلې وې. د مسینک کان تړون چې په 1928 کال کې د 150 کلونو لپاره د چین له MCC شرکت سره شوی و، له هغو جنجالي پروژو څخه ده چې د تیر حکومت پر مهال په دې سیمه کې د لرغونو آثارو د شتون په ګډون د بېلابېلو ستونزو له امله یې کارونه پیل نه شول. د کانونو او پټرولیم وزارت د مخکنیو شمېرو له مخې په دې کان کې د 11 میلیونه ټونه د مسو د زیرمې اټکل شوی چې د نړۍ په کچه د مسو دویم ستره زیرمه بلل کیږي. د اقتصادي چارو پوهان بیا د مسینک کان پر معیاري کیمدنې ټینګار کوي او وایي چې دا کان د افغانستان لپاره د عاید لویه سرچینه ده. د راپور له مخې د یاد کان د کیندنې په پیلېدو سره به زرګونه افغانانو ته د کار زمینه برابره شي. محسن داوړ وایي د بنو خلک د طالبانو پروژې ردوي او د پاکستان پوځیانو پرې وحشیانه برید کړی دی. د پاکستان د پارلمان پخوانی غړی محسن داوړ وایي چې د بنو خلک د طالبانو پروژې ردوي. داوړ په خپل ایکس لیکلي چې د بنو د امن غوښتونکو له لاریونوالو سره تر هغه وروسته وکتل چې د پاکستان پوځ پر دغه معترضینو وحشیانه ډزې وکړې چې له امله یې یو شمېر ملکي کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. نوموړی وایي د بنو خلک د طالبانو پروژې ردوي. محسن داوړ همداراز زیاتوي چې د بنو لاریونوال د سولې غوښتونکي دي او پر خپلو غوښتنو ولاړ دي. په لومړنیو راپورونو کې ویل شوي چې په پرلتوالو د پاکستاني ځواکونو د شویو ډزو له امله 4 تنه وژل شوي او تر 40 زیات ټپیان دي. خو د خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی سلاکار وایي چې په دغه پیښه کې یوازې یو کس وژل شوی او 15 کسه نور ټپیان شوي دي. دا لاریونونه په دې سیمه کې د ناامنۍ پر ضد شوي او نن یې درېیمه ورځ ده. که څه هم دوی په دې سیمه کې د سولې غوښتنه کوي، خو د اعتراضونو په لومړۍ ورځ لاریونوال د پاکستاني پوځ له تاوتریخوالي ډک چلند سره مخ شول.
د فرانسې خبری اژانس لیکلی چې په دې لاریون کې تر 10,000 زیاتو کسانو برخه اخیستې وه. لاریون کوونکي وایي چې د بنو سیمه د پوځ او پاکستاني طالبانو وسلوالو ترمنځ د جګړې مرکز ګرځېدلی. دوی له دولتي چارواکو او د پاکستاني طالبانو د تحریک له وسلوالو وغوښتل چې د دې سیمې امن ګډوډ نه کړي. آخوا د خیبر پختونخوا د سیمه ایزې ادارې ویان بیا ویلي چې حکومت په بنو کې په دغو لاریونونو کې د تاوتریخوالي په اړه د رڼو پلټنو په اړه یو کمیسون جوړ کړی دی. نوموړي ویلي چې په بنو کې وضعیت اوس تر کنټرول لاندې دی او امنیتي ځواکونه په اساسو سیمو کې د تیارسۍ په حال کې دي. له بنو څخه ځایي سرچینو رسنیو ته تایید کړي چې د بنو ښار په پولیس شاو کې د سوداګرو د ټولنې په نوښت جوړ شوي پرلت کې د سیاسي ګوندونو مشرانو ځایي قومي مخورو په سلګونه ولسي وګړو برخه اخیستې او په خپله سیمه کې د امنیت د ټینګه غوښتنه کوي. دغه پرلتوال وایي چې د دوی د غوښتنو تر منل کېدو به اعتراضونو ته دوام ورکړي. د یادولو وړ ده چې د بنو د متارزینو په ملاتړ د پاکستان د یو شمېر نورو ښارونو په ګډون په ځینو نورو هیوادونو کې لکه برتانیا او جرمني کې هم د پاکستان د سفارت او کنسلګرۍ په وړاندې لاریونونه وشول. پر ډیورنډ کرښه دیر ته څیرمه درې وسلوال او دوه پوځیان وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو دفتر وایي چې تېره شپه یې د ډیورنډ پر کرښه درې وسلوال وژلي چې غوښتل یې پر اغزن تار له افغانستان څخه ورواوړي، خو ټي ټي پي بیا د دوو پوځیانو د وژل کېدو او دوو نورو د ټپي کېدو خبر ورکړی دی. د پاکستان د پوځ د عامه اړیکو دفتر په یوه اعلامیه کې ویلي چې د دوشنبې پر شپه یې د ډیورنډ پر کرښه هغه درې وسلوال وژلي چې غوښتل یې د اغزن تار څخه د دیر سیمې ته راواوړي. دوی ویلي چې پاکستاني پوځیانو یاد وسلوال محاصره کړي او بیا یې وژلي دي. خو بلخوا په ټیلیګرام کې ټي ټي پي ته منسوب چینل وایي چې په دیر کې د دوشنبې پر شپه له پاکستاني پوځیانو سره د دغې ډلې غړو نښته کړي چې په پایله کې دوه پاکستاني پوځیان وژل شوي او دوه نور ټپیان دي. دوی په دغه نښته کې د خپلو دوو غړو د وژل کېدو خبر هم ورکړی دی. یادونې وړ ده چې په وروستیو کې د ټي ټي پي لخوا پر پاکستاني پوځیانو او پولیسو بریدونه زور اخیستی چې وروستۍ خونړۍ پیښې په بنو کې پر پوځي چاوڼۍ برید وه. او د ټولګې وروستی راپور دا چې د پاکستان د پوځ ویان وایي سیاسي مافیا غواړي د اعظم استحکام عملیات متنازع کړي. د پاکستان پوځ ویان په یوې خبري ناسته کې وویل چې ځینې سیاسي مافیایي غواړي چې د اعظم استحکام عملیات د خپلو موخو لپاره متنازع کړي. جنرال احمد شریف چودري وویل د ملي اجماع په تایید سره یې د ترهګرۍ د ختمولو لپاره د اعظم استحکام عملیات ترتیب کړي دي. د پاکستان د دولتي راډیو د خبر له مخې د پاکستان پوځ ویان احمد شریف چودري په یوې خبري ناسته کې خبریالانو ته وویل چې په دې وروستیو کې د پاکستان پوځ په وړاندې په منظمه توګه پروپاګند او ناسم خبرونو کې زیاتوالی راغلی دی، نو اړینه ده چې ځینې موضوعات روښانه کړي. جنرال احمد شریف وویل سږ کال دغه هیواد امنیتي ځواکونو 22,400 نوي استخباراتي عملیات ترسره کړي چې 1,000 وسلوال پکې وژل شوي دي. د هغه د ادعا له مخې د پاکستان استخباراتي ادارې هره ورځ 112 عملیات ترسره کوي. هغه زیاتوي چې د پاکستان د لومړي وزیر شهباز شریف په مشرۍ کابینې په پښتونخوا او په بلوچستان کې د وسلوالو پر ضد د اعظم استحکام په نامه د عملیاتو پیلول تایید او په دې اړه یې اعلامیه خپره کړې چې د اکثریت په تاییدۍ د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې لپاره یوه ځانګړې تګلاره جوړه شي. د پاکستان پوځ ویان په دغه خبري ناسته کې یوه برخه کې نیوکه کوي چې ډېری اساسي موضوعات د سیاسي موخو لپاره کارول کېږي. د اعظم استحکام د دې یوه بېلګه ده چې دا پوځي عملیات نه دي بلکې د ترهګرۍ پر ضد یو کمپاین دی. ولې دا متنازع کېږي؟ که څه هم د پاکستان د پوځ عامه اړیکو مشر ویان د کومې سیاسي ګوند نوم وانخیست، خو ویې ویل هغه څوک چې د اعظم استحکام مخالفت کوي هغوی هغه سیاسي او غیر سیاسي مافیا ده چې غواړي چې دا عملیات متنازع کړي. نه یوازې د پاکستان پارلمان کې د اپوزیسیون مشرانو د دې عملیاتو مخالفت وکړ، بلکې د پاکستان زیاتره سیاسي ګوندونو او په ځانګړې توګه د پښتونخوا ولسونو د دې عملیاتو په وړاندې د لاریونونه وکړل او دوی دا وویل چې د پاکستان د پوځ لخوا د اعظم استحکام عملیات به د تیر په څیر یوازې ولس ورسره زیانمن شي. د پاکستان پوځ ویان هم همداراز وویل چې پاکستان کې تر 2,500 زیاتې مدرسې دي چې یوازې 16,000 مدرسې رجستر دي. هغه وویل نورې مدرسې چېرته دي؟ څوک یې چلوي؟ 50% مدرسې رجستر نه دي. آیا دا کار باید پوځ وکړي؟ جنرال احمد شریف چودري وویل چې له افغانستان سره شپږ هیوادونه پولې لري چې له دې جملې څخه 15 هیوادونه د پاسپورټونو له لارې تګ او راتګ په ادامه لري، خو ولې د پاکستان پوله د شناختي کارډ یا تذکیرې پر اساس د نرمې پولې په توګه ساتل کېږي؟ هغه زیاده کړه کله چې حکومت د پاسپورټ یو سند حتمي کړي نو پر ضد یې لاریونونه پیل شول چې دغو لاریون کوونکو یوازې یوه غوښتنه